الله سبتا خوش آمدید ویو نارو جواب راکے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نارو جواب راکے چې ته پته ولګي چې دې سره راوتی دي نعرہ تکبیر داسې ده نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر پاکستان کا مطلب کیا پاکستان کا مطلب کیا تیرا میرا رشتہ کیا زندگی کی قیمت کیا زندگی کی قیمت کیا منپخ پل خورا منپخ پل خورا منپخ پل خورا نعرہ تکبیر دا پروگرام آغاز کو زو امیر جماعت اسلامی N32 سراج الدین بھائی تا گزارش کوم تی تلاوت کلام پاک سر آغاز کی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم صدق الله العظيم زو دلتا پر اتلو باندے محترم اصغر صاحب ڈپٹی سیکرٹری جنرل جماعت اسلامی پاکستان اغیتا هم خوش آمدید ویم حافظ اشمت صاحب موجود دے اغیتا مارکلے ویو انشاءاللہ جلسہ بزر ختمیگی دو دری خطاب دی اغبا غور سراورو او بیا با بجاو مادی موس کو انشاءاللہ زوز دعوت خطاب ورکوم سابق سینئر وزیر نائب امیر جماعت اسلامی صوبہ خیبر پختونخوا محترم عنایت اللہ خان صاحب چاغلاشی او د پیښور غیور عوامو ته مخاطب شي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله العظيم محترم جناب سراج الحق صاحب
امیر جماعت اسلامی پاکستان محترم رور عبدالواسع صاحب قائد مقام امیر جماعت اسلامی صوبہ خیبر پختونخوا، مولانا محمد اسماعیل صاحب نائب امیر جماعت اسلامی صوبہ خیبر پختونخوا، محترم رور اصغر صاحب ڈپٹی جنرل سیکرٹری جماعت اسلامی پاکستان، محترم بہر اللہ خان ایڈوکیٹ امیر جماعت اسلامی ضلع پشاور، ددے امن ددرنے اور ددے امن مارچ انتہائی محترم و معزز و شرکاو نن دا غنڈا منگ دا خیبر پختونخوا پولیس پہ ہیڈ کوارٹر باندے دا حملے پہ سلسلہ کے کڑے دا زپاغ ورز باندے دا خیبر پختونخوا پولیس ہیڈ کوارٹر کے پخپلا موجودو ما اور مخپلا پا اغا وقتی دا لویدری لاشونا دا پوینو کی لمبیدری لاشونا دا زخمیان او دا شہیدان پخپلو لاسو لیدلی دی او منگا دا دل خدمت فاؤنڈیشن کارکنانو دا الخدمت فاؤنڈیشن والنٹیئرز التنا زخمیانو لاشونا او چتکڑیم دی او پا الارج اسپتال کے دا زخمیان او دا شانتی زمونگ دا شہیدان سنبال کری دیرونو پا دے موقع باندے امیر جماعت اسلامی پاکستان دا اقدام تا بر وقت کو اما چی خیبر پختونخوا تا پا دے وقت کی دا امن ضرورت تے پا دے خیبر پختونخوا کی زمونگا پختنورونو دا خیبر پختونخوا خلکو پا تیرشوی شلکالا کی لاشونا اوچت کری دی بمباریانی شوی دی دماکی شوی دی زمونگا دا خورا پا وین بانی لمبے دلی دا زمون پختانرونا دا خیبر پختونخوا خلق پاکستان تا دا امن پیغام ورکی پا گھنٹ تعداد کی پا ہر وقت کی راوزی منگ دا خبر کہو چی پا دے خورا منگا نورا بدم نینا غوالو نیشو برداشت کولے نور جنازی نشو اچتا والے نور لاشونا نشو اچتا والے منگا دا پاکستان مقتدر قوتونو تا اپیل کہو چی دا خیبر پختونخوا چی دا پاکستان فرنٹ لائن صوبہ دا پاکستان قلعہ دا پاکستان حفاظت کڑے دا پاکستان جنگ کڑے کشمیر کے پاکستان جنگ کڑے خدا دا پارا دانورا پوینو کے ملم بوئی منگتاستا داوم اپیل کو چی دے خیبر پختونخوا کی بھی یقینی دا سیاسی بدحالی دا اور ہر طرف دا کرپشن دے بدلوانی دا جماعت اسلامی او دا سے واحد قوت پاتے دے چاگا پا کرپشن کا کرنا دے جماعت اسلامی دا سے قوت پاتے دے چی دا خیبر پختونخوا وسائل بہر را استلاشی پا عواموی خرچ کولاشی منگا پا دے صوبہ کے دا ریونیو جنریشن پالیسی لرو منگ پا دے صوبہ کے دا بہتر گورننس او دا کرپشن دا خاتمی پالیسی لرو منگ پا دے صوبہ کے دا سوشل سروسز دا ڈیلیوری دا ہیلتھ او دا ایجوکیشن دا لوکل گورنمنٹ دا سکلو دا اوبو یو پالیسی لرو منگ دا خیبر پختونخوا عوامو تابیل کو چی خلونو بسراب پسی نور مزائی دوکو پسی نور مزائی دا ٹول قیادت ازمیلے شوے ستاسترہ مقرر روانا دا جماعت اسلامی پاکستان مانے اعتماد وکئی منگ بستاسو پہ اعتماد بانے پورا خیجو وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین زوسو دا جے آیود دا صوبہ خیبر پختونخوا سالار دا زوانانو مشر سید صہیب الدین کاکا خیل تا گزارش کوم چا غراشی او دلتا دی زوانانو تا مخاطب شی نعرہ تکبیر آواز لگ رہا کہ یار نعرہ تکبیر اللہ اکبر منقبل خورو امن غواړو یہ جنگ نابائنا یہ جنگ نابائنا یہ جنگ نابائنا یہ گولی شولی نابائنا یہ گولی شولی نابائنا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پدی کامیابا جلسہ اور ریلی باندے ذرا پیخور عوامو تا او دا پیخور زوانانو تا خراج تحسین پیش کوم دادا دی خبر اعلان دے چی دا پیخور زوان دا پیخور پختونخوا ظلمے نور پلی خور باندے بدم نئی ترہگری او دہشت گردی زمون تا تیار ندے دا زمون دا گلونو خار دا زمون دا امیدونو خار دا پیخور
دا به انشاءالله مونږ د دې ترهګرو نه او د دې دهشتګردو نه ازادوو. زه د خپل ناکامه او نااهله حکومت نه، د دې خپل ریاستي ادارو نه، د دې فوجیانو او جرنیلانو نه د دې خبرې مطالبه کوم چې د خیبر پښتونخوا زلمې تاسو نه تعلیم هم نه غواړي، تاسو نه روزګار هم نه غواړي، خو د ژوند حق ته نه غواړي. دا حق ته د نور نه بخو، دا ور ستاسو د ګریوانونو نه راوباسو او انشاءالله دا خپل وطن به آبادوو، دا خپل ملک به آبادوو. دا وطن، دا ملک، دا پاکستان د خیبر پښتونخوا زلمې په دې وطن او په دې پاکستان باندې مین دی. زمونږ په جیبونو کې د امریکې او د برطانیې پاسپورټونه نشته. موږ به په دې خاوره باندې ژوند کوو، په دې خاوره به مړه کېږو، او چې څوک زمونږ په دا خاوره باندې اور لګول غواړي، ترهګري او بدمني راوستل غواړي، انشاءالله جماعت اسلامي یوت به هغې مخې ته ولاړي، د هغې په ګریوانونو کې به لاس اچوي. زمونږ د امن دا تحریک به د محترم سراج الحق صاحب په قیادت کې جاری او ساری دا د امن دا نغمې، دا د امن دا ترانې به د خیبر پښتونخوا په ګوټ ګوټ کې انشاءالله جماعت اسلامي اوچتوي او چې یوت به د هغې سالاراني. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. زه اوس وخت کم دی، موږ به انشاءالله جمع سره کوو. زه اوس د پېښور جماعت اسلامي امیر محترم بهرالله خان ایډوکیټ صاحب ته گزارش کوم چې هغه راشي او د پېښور عوامو مقدمه پیش کړي. د پېښور جماعت اسلامي امیر محترم بهرالله خان صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. دا چا په لاس کې چې د امن دا کتبې دي دا